ماسکونه که سم ونه تړل شي ګټه نه لري. ماسکونه باید خوله او پوزه دواړه پټ کړي، ځکه چې تاسو په داسې حال کې ژغوري چې که یو ناروغ پرنجیږي، خبرې کوي، ټوخیږي او یا هم سندرې وایي، نو له خولې څاڅکي هوا ته خپریږي او د کرونا ویروس لیږدوي. نو که ماسک تاسو پوزه پټه نه کړي، څاڅکي په اسانۍ بهر وتلی شي او همداسې خوله هم. هر څومره چې ماسک کلک وتړئ، هغومره د څاڅکو د خورېدو امکان کمیږي. داسې هم کیږي چې ښایي تاسو کرونا ویروس لرئ خو نښې نښانې به یې نه لرئ، نو دا به ډېره ښه وي چې ماسک وتړئ او له خلکو واټن وساتئ. نه نه، داسې نه، داسې له تسمو پرته پر خپل ماسک لاس مه وهئ، لاندې او باندې یې مه کشوئ او یا هم د مخ پر نورو ځایونو یې مه وهئ، ځکه کیدای شي چې په ویروس ککړ شي. کله مو چې غوښتل لرې کړئ، له یوې تسمې ونیسئ او پاک ځای کې یې کیږدئ چې نور شیان میکروبي نه کړي، او خپل لاسونه ومینځئ. هغه ماسکونه چې د یو ځل لپاره کارول کیږي باید د خځلو په سطل کې واچول شي او دا نور بیا په صابون ومینځئ. خو په یاد ولرئ چې د ماسک تړل یوازې تاسو له کرونا ویروس نه شي ژغورلی. تاسو باید پرله پسې خپل لاسونه ومینځئ، د ټوخي او پرنجېدو پر مهال خپلې خولې او پوزې ته دستمال ونیسئ او خپل منځی واټن په پام کې ونیسئ.